علم د ټول د پاره تر کمپاین لاندې د پېښور نتر میران چاو د زر میلان نتر چترال د خیبر پختونخوا په ټولو ضلعو کې د تعلیم د نړیوال ورځ په مناسبت په سکولونو کې د تقریبونو انعقاد شوی و. تیرو دوو ورځو کې فرنټیر کور سعود کسټم او پولیس په مشترکه کاروایي کې د جنوبي وزیرستان مختلفو ځایونو نه 1400 لیټره ایراني ډیزل او نور منشوي سامان سره د قیمتي لرګیو او په سمګلنګ کې ککړ کسان نیولي دي. د امنیتي ځواکونو په ملاتړ په بازار د خښیلو کې د معذورو کسانو لپاره د بیا رغونې پیوړیا طبي کیمپ کې د رشته نو تویل چیرونه او مصنوعي اعضا ورکړل شوي. ځای کمانډینګ افیسر د جنوبي وزیرستان د پښ زیارت کلی دوره کړې او د سیمې له مشرانو سره یې په لیدنه کې په سیمه کې د سولې د ټینګښت او د ستونزو د هواري لپاره د اغېزمن ګامونو په اړه خبرې اترې کړې. د مومندو په پنډیالۍ سیمه کې د فرنټیر کورنار په همکارۍ جوړ شوي ویړیا طبي کیمپ کې 410 اتیا ناروغانو ته ویړیا درملنې او طبي اسانتیاوې ورکړل شوي دي.